د مینې محبت مختلف خلقی. بعضی انسانان عارضی سی سره مینه کوي، بعضی حقیقی سی سره مینه کوي. عزتمندو دا عبادتونه دا حقیقی سیزونه دي. دا په دنیا کې انسان ته چین سکون ورکوي. تاسو ګوره کوم منځونه چې موږ په وخت باندې کړي په هغې باندې اوس هم موږ خوشحاله یو، او کوم منځونه چې موږ نه قضا شوي دي هغه اوس هم موږ سره سوچ او فکر دی. نو دا الله تا ته ښیي چې ګوره دا عبادت داسې عجیبه شی دی، دا ستا ذهن ته سکون هم ورکوي او تا ته پریشاني هم درکوي چې ته یې نه کوې. نو که یو انسان نه څه نه میتلي، اس یو ټایم مونځ ته تللی بیا هم انسان پریشاني، څومره مونځونه به رانه تلي. عموما خلک مونږ نه تپوس کوي څومره قضا مونځونه وکړو او څه طریقې سره یې وکړو. نو عزتمندو دا د ایمان هم نښه ده. مؤمن سړی به د الله نه یریږي، په خپلو عبادتونو باندې هم د الله نه یریږي چې کیدای شي زما د عبادت قبول به وي که نه به وي. دا د ایمان نښه ده. خو دا به ناامیدي حد ته نه رسوي چې بلکل د الله نه ناامیده شي. بیا دا عزتمندو هم مطلوب نه ده، دا هم ښه خبره نه ده. د الله هغه رحمت او برکت او عافیت هغه څیزونه به چې کوم دی په زړه کې ساتي، ځکه الله رحیم او کریم دی. ګینې نور حالات عزتمندو بلکل بدل شوي دي. د قیامت هغه وړې وړې نښې تقریبا راغلي دي. زمونږ د بل به څه خبره کوو، زمونږ او ستاسو په زړونو کې ډېرې خبرې بدلې شوي دي. زمونږ او ستاسو په عملونو کې، په خپلو عملونو کې زمونږ ډېرې خبرې بدلې شوي دي. پخوا به چې کوم څیزونه وو عزتمندو چې هغه به د عزت ګڼل کېدل، اوس په هغې کې ډېر څیزونه داسې دي چې هغه د بېعزتۍ سبب ګڼلی کېږي. پخوا ډېرې خبرې داسې وې چې هغه به چا وکړلې خلکو به هغه سره هم نه کېناستو، دا د شرم لوښی دی او دا ډېر بېعزته انسان دی. نن سبا هغه خلکو سره خلک ویډیوګانې جوړوي او هغې سره تصاویر وباسي او په داسې خلکو باندې خلک فخر کوي. نو دا ادراک کول پکار دي. نو په داسې دور کې یو انسان ته د عملونو توفیق ملاوېدل دا د الله رب العزت د طرف نه ډېر لوی نعمت دی او ډېره لویه پیرزو ده په تا باندې. ځکه عزتمندو د دې زړه یو دنیا ده او د دې زړه چې کوم دی یو حقیقي مالک دی او یو عارضي مالک دی. لکه څنګه چې ته د کرایه په کور کې اوسېږې، ته صرف کرایه ورکې، ته د کور به ځان مالک نه ګڼې. اصل مالک یې اگر چې د کور کې یو شپه هم نه کړی، مالک یې بیا هم هغی. دغه شان زمونږ او ستاسو دا زړه چې کوم دی یو د دې موږ عارضي مالکان یو د دې حقیقي مالک دی چا چې دا جوړ کړی دی او هغه الله رب العزت راضي په دې ځای کې. یعنې څه مطلب، هغه الله باندې چې کوم ایمان ته لري نو هغه زړه سره تعلق لري. گویا کې دا د الله یو کور دی، یو د الله عارضي کور خارجي کور دی، لکه جومات موږ او تاسو وایو الله کې الله دې کې شپه نه کوي، خو دا د عزت د وجې نه موږ وایو دا د الله کور دی. نو موږ بیا د هغې عزت کوو او الله پې دقسې خوشحالېږي لکه څنګه چې د یو انسان د کور ته عزت وکړي. حالانکه الله دلته نه شپه کوي نه ورځ تېروي او نه چې کوم دی دلته خوب کوي، ځکه دا شیزونه الله سره نشته، دې ته د الله ضرورت نشته. خو الله پې خوشحالېږي چې الله ویلې ما دا کور دی او ته عزت کې، نو دا داسې دی لکه د الله عزت. دغه رنګې یو د هر مؤمن په بدن کې د الله کور دی، د هغه د انسان زړه دی. دې ته عرش الله الاصغر وایي، د الله وړوکی عرش، یو د الله غټ عرش دی. نو د دې وجې نه عزتمندو خپل زړه به چک کې را چک کې. دا داسې یو وخت راغلی عزتمندو، په دې وخت کې اوس باعزته انسان او غیرتي انسانان په کور کې قید دي، بهر راوتې نشي. پهله به عزتناک خلک ارضي ته حاضرېدل، اوس عزتناک خلک داسې یریږي که چېرته لاړو زمونږ مذاق خلک کوي، خندا خلک کوي، داسې خلکو پورې خلک خاندي. نو د دې وجې نه عزتمندو او هغه خلک چې هغوی به ډمانو ګډېدل به، نو هغوی به پخوا شرمېدل، هر مجلس ته به نه تله. اوس هغه خلک د هر مجلس زینت جوړ شوي دي. غیرتي خلک کورونو کې بند شو او بې غیرته خلک عزتمندو هغه د دنیا عزت ذریعه جوړه شوه. بس دې بدلون ته وګوره، که ډېر بدلون نو ډېر دی، او که تا ته دا څه نه ښکاري نو سوچ کوه ستا په دماغو کې او ستا په سترګو او ستا د زړه دنیا هم بدله شوې ده. که تا ته دا فرق ښکاري نو شکر وباسه، بیا هم ښه سړی ګزاره کې. او که دا فرق ستا په زړه کې هم ختم شوی دی نو د الله نه یریدل پکار دي چې تم دغه طرف ته پر ورو روان او موږ هم روان یو. بل عزتمندو دغه رنګې د 50 کال عمر بوډا سړی چې کوم دی، بوډاګان خلک چې کوم دي د هغوی
شوق بدل شوی دی او د ځوانانو شوق بدل شوی دی دا فرق راغلی بوډاګان خلک عزتمندو ځواني غواړي چې زه ځوان شمه عشق ما او عیش ماش دی وکمه او الکان چې کم داسې روزګاري الکان دي هغوی نه بوډاګان جوړ شوي دي ګډوډ شوي دي غریبانان حیران دي د خپل ژوند نه تنګ دي چې څه وکړو په کومه باندې لاړ شو داسې یو ژوند دی او بوډاګان خلک دي عمرونه یې تیر کړي دي او هغوی ته عبرت نه راځي چې بهی څه کول پکار دی عمر ختم شو څه کول پکار دی او څه نه دي کول پکار او دغه بوډاګان کسان دي پیسې ته ضایع کېږي عزت ته ضایع کېږي دا حالات راغلی دی دغه رنګ عزتمندو وړې جینکۍ دي هغه جاړي خو د خپل یارانو دپاره او د عاشقانو دپاره جاړي وړې جینکۍ دي پوسټونه باقاعده په نیټونو باندې ورکوي جاړي باقاعده عزتمندو د ورځې او په میاشت کې 1,25,000 پیرې ذکر کوي د خپل محبوب د حاصلولو دپاره دا حالات عزتمندو راغلي دي دا په ډېرو کورونو کې شته موږ ته خپل کور نه ښکاري موږ ته خپله معاشره خپله علاقه نه ښکاري وي خپله ګناه د ولو منځ دی چا ته ښکاري نه خپله ګناه نه ښکاري سړي ته مخامخ کسان انسان ته ښکاري دا په هره علاقه کې په هره ګرانه کې تقریبا شته د چا خور ده د چا لور ده د چا د ترور لور ده د چا عزیز ده د چا رشته داره ده ګینې پښتنه خو ده نو دې اعتبار سره زمونږ خور ده او که دې اعتبار سره هم نه په بل ملک کې وي نو عزتمندو د آدم لور ده د زه د آدم زوی نو دې اعتبار سره زما خور ده نو داسې حال رالی عزتمندو د آدم زوی د آدم خور خپله خور په ګډیږي په هغه کې فلم کې تصویر کې ویډیو کې عزتمندو د آدم زوی ورته خوشحالیږي او یار ډېر مزیدار ډانس اچوي نو د دې وجې نه عزتمندو دا حال رالی مخکې به چې چا تور سرې ولیدله داسې به روانه وه خلکو به سړو به توبې ویستلې ویلې عذاب رانشي نو دا حالات دی عزتمندو جینکۍ وړې جینکۍ چې کوم دی هغه د محبوبانو دپاره جاړي بوډۍ ښځو عزتمندو سرونه تور کړي دي او دغه رنګې سرجریان یې کړي دي او دغه رنګې د یارانو دوستانو په چکرونو کې پرتې دي دا موږ ته وقتا فوقتا دا عزتمندو د خلکو د طرف نه دا حالات راځي او دغه رنګې عزتمندو بدکاري بالکل اسانه شوې ده د 4-5 روپو باندې هم تا ته میلاویږي نیټ والا تاله په قرض باندې هم دا درکوي وایي زه خیر دی قرض به د سره وکړو که اوس د سره نه نو څه نه څه ایم بي څه نه څه څیز دله موږ پکې فري کې هم درکوو خو چې ستا دا زړه پریشانه دی ستا زړه ته څه نه څه سکون میلو شي د بدکارۍ کې یو بل سره داسې امدادګري خلک شته خو که یو 10 روپۍ یو سړی د غریبۍ د وجې نه چا نه وغواړي هغه سره به یې نشته د هغه جب بې تش دی یو بل ته عزتمندو خلک ایم بي کوي او یو بل ته چې کوم دی د بدکاري څیزونه فري کې لیږي کمپنیانو والا اعلانونه کله کوي رمضان کې چې کوم دی که څوک ټوله شپه خبرې کوي پلانې پیکیج مفت دی یا مثلا مخکې کوم پیکیج په 200 میلاوېدو نو د رمضان د برکت نه موږ په 200 درکوو نو هغوی تا سره د نیټ کمپنیان هم تا سره پکې مدد کوي یار دوست هم د سره پکې مدد کوي بعضې ملګري د هغوی وس نه کېږي د نیټ پیکیج شیرینګ کوي ټول ملګري راجمع شي نو عزتمندو کوم پیکیج چې ته په 2000 باندې کوي هغه تا ته په 300 باندې میلو شي د دې ملګرو د اتفاق د برکت نه تا ته په ګناه کې دا میلاویږي نو عزتمندو دا حالات دي یو بل لپاره موږ داسې معاونین جوړېږو داسې عزتمندو ترقي دې ته اوس نن سبا ویلی کېږي چې کم کس مثلا سیګریټ څکي شراب څکي او هغه سره یارانې دوستانې جینکۍ ډېري موږ یو دا د ټول نه ترقي یافته کس دی او کم کس چې سیګریټ نه څکي دا قمقل انسان دی وایي دا په دغه باندې شوشه باندې څه پوهېږي دا حالات شو عزتمندو د نشي څیزونه د فخر په طور باندې استعمالیږي اوس مخکې چې کومه دنیا راغلې ده نو عزتمندو دا مالداران خلک دی د پیسې فخر چې کوي نو یا خو چې ډمانو باندې شیندي دا طریقه خو دا اوس کمه شوې ده اوس خلک خپلې پیسې داسې نه شو کوي اوس عزتمندو چې کوم مالدار سړی هغه سره د هغه ملک د ټولې نه ښایسته جینۍ هغې سره یارانۍ هغه سپورټ کوي کله نه کله حج عمرې له هم ځان سره بوځي عجیبه خبره دا ده حج عمرې له هم ځان سره بوځي او د هغې پوره خرچه د هغې خاندان خرچه هغه ورکوي نو دا مالدار خلک یو بل ته په دې پس خېږي فلانۍ د فلانۍ ملګرې ده بل ته تا د پیسو نه څه خوندونه واغسته تا سره خو څوک تعلق هم نه ساتي د دې نه مخکې د شراب هغه به چې چا به شراب مالدارانو خلکو کې نه څکله هغه به بېوقوف ګڼلی کېده وایي دومره پیسې دي څه دپاره ګټلي دي
اوس عزتمندو دې حال ته راورسېده چې باقاعده دا کوي. ته به وایې چې دا ښځې ورته څه نه وایي، نه د هغوی ښځې هم ازادي، که هغه ځان سره څوک ملګری ساتي نو هغوی دپاره هم ازادي. نو چې هغه تاله ازادي درکړي ته هغه له ازادي ورکړي نو بیا یو بل ته څوک څه نه وایي، ځکه یو بل له کنسیشن ورکړی، رعایت یې ورکړی دی. تاله چې څوک ارزانه چیز درکړي ته هم هغه له ارزانه چیز ورکړي. رعایت خلک کوي، د احسان بدله په احسان باندې ورکوي، دې ته خلک احسان وایي. او دې ته چې کوم دی عزتمندو دې ته روشن خیالي وایي. موږ وایي ښځو باندې څه پابندي نشته، دا د قیانوسي دور نه دی. که څوک داسې سخته کوي، هغه لور چې کوم دی خپل پلار ته ګیلې کوي، زما خاوند ډېر سخت انسان دی، ډېر ظالم انسان دی، کله وي دلته مزه، کله وي دلته مزه، کله دلته مزه. دته چې کوم دی ظالم سره او زناور سره مثال ورکولی کېږي. دا حال دی عزتمندو، دې حالات ته معاشره را رسېدلې دی عزتمندو. دغه رنګې د داسې پخوا به بیت الخلا هم خلکو په کورونو کې نه جوړولې، شرمېدل به، تشناب به نه جوړو. افغانانو خبره، تشناب به نه جوړو کور کې، وایي دا خو مردار دی، بوی نه کوي او خلک دننه کېږي را دننه کېږي. او نبي اسلام هم طریقه وه چې کله به خلا تلو نو ابعد لرې بدلو، هغې کې بیماریان هم کمې وي عزتمندو. تا ته به هوا صحیح میلاوې ده، باتروم هلته به چې تا متیازې وکړې هغه به نور ختمې کړلې، وچې به شوې، که نه یوزي کې به بوټو ته سره میلاو شوه، څه نه څه دغه به وشو. اوس ټول ګندونه کورونو ته رال. او دا بله خبره ده عزتمندو، د باترومونو نه چې کوم دی سټوډیو جوړه شوې ده، تصویران پکې خلکو لګوي، غټ غټ باترومونه جوړوي، په 100 لکه روپۍ یو باتروم جوړوي. او هغې کې ځان ته کیمرې لګولي، پکې پکې لګولي، بعضې پکې ایسیګان لګولي، او بعضې پکې عزتمندو اخبار پکې په پروتي، بیا اخبار کې د الله نوم، د رسول نوم، پلانې دا پکې دغلته کوي. دا حالت عزتمندو غټ ملاقاتونو دپاره دا استعمالیږي. ته وایې که سټوډیو ته چېرته تللی دی فلم جوړوي، باترومونه داسې جوړ شوي. که ته وایې چې دا خو به غټ خلک وي، نو که تا سره مثلا داسې باتروم نشته دی نو کم از کم موبایل پکې ګوري، موبایل کې هم ټوله دنیا پرته ده. بعضې کسانو نه د باتروم ته چې ځي، یو قاري صاحب شانو، نو ما ورته ویلی که ته چې باتروم ته ځې همیشه ځان سره زه تا ته ګورم، ته ځان سره دا موبایل وړې. وایي صفا خبره وکړم ما یاو. وایي دا ولې وړې؟ وایي ما چې څو پورې چینجي والا گیم نه کړی زما امتیاز هم نه کېږي. اوس هغه خپل وس مطابق خپل هغه شوشا کوله او خپل دغه کوله. او نور پکې کم کم هلکان څه کوي، موږ ته ټلیفونونه کوي چې دا رانه شوي، دا رانه شوي، دا رانه شوي دي. بعضې خبرې موږ نشو بیانولی دلته عزتمندو. دا حالات دي عزتمندو. او دغه رنګ عزتمندو بیت الخلا نه سټوډیو جوړه شوې ده، او د بیت الله نه عزتمندو د ملاقاتونو، د عاشقانو د ملاقاتونو ځای جوړ شوی دی. ډېر کسان اعتکاف کې دي دپاره ناست وو، یارانه دوستانه ده، بس ویله که اعتکاف ته به کینو، د دوکان نه هم ځان پټ کا، استاد نه چوټي م واله، پوره تنخوا م واله، د کور د کارونو نه هم ځان پټ کا، ځکه چې کور کېږي روژه کې خو به خامخا ټول کارونه کوي، څه نه څه منډه به وایي، کانې پیینې اشیا به راپوره کې، نو بس د هر څه نه ښه مزېدار ځان یې پوره کړی دی او اعتکاف ته 10 ورځو کې ناست. ځکه موږ څه د اعتکاف ته وایي تا ته څه پته، نو موږ ته اعتکاف کوونکي هم ټلیفونونه کوي، او موږ چې اعتکاف کوونکي کم ناستې دي نو هغوی چې موږ سره موبایلونه یې تاسو آن کوي، وګورئ د هغوی پوره شپه چې کم دی د هغوی آنلاین وي. کمې شپو کې به چې کم سره انسان الله سره تعلق جوړولو دپاره کو، هغې کې دوستانو یارانو د دې دپاره ملاقاتونو دپاره صرف شي. یا انسان ګناه کوي عزتمندو، ګناه کېږي د هر چا نه، خو کوشش کول پکار دي چې د ګناه درجه ځان له زیاتوه. مثلا یو ګناه کې نو جومات کې خو یې مه کوه که نه، نو د دې څه نه څه چې ستا زړه کې حیا وي الله هم تا نه بې حیا کوي. دې وجې نه حدیث کې راځي زما او نبي علیه السلام وایي زما ټول امتیان به الله معاف کي، او خو بعضې امتیان به نه کوي، الا المجاهرون، زما هغه امتیان چې هغوی جهر سره ګناه کوي او هغوی شوق سره یا فخر سره کوي یا بر سره بازار یې کوي. څوک شته چې ما ته څه ووایي د قصد یې کومه او د دې فلاني د سره یې کومه او د ډنګري د سره یې کومه، دا خبرې چې کم کوي، وایي دا کس الله نه معاف کوي، ځکه دا گویا کې الله ته چیلنج ورکوي. الله عذاب ورکولی شي خو د ده سره یې ګزاره کړې ده، نو دا گویا کې الله ته چیلنج ورکوي. دا مخکیني امتونو مې ویلي فأتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقین. پیغمبر ته ویل زمانه راوله که نه تا به چې کومې خبرې کولې، که ته رښتیا یې زه راوله، تا ویل داسې به کېږي، د سره داسې به سره کېږي، ودې شي که نه ځه. نو بعضې کسان په خوله داسې وایي، بعضې کسان عزتمندو هغه په خپل ایټیچیوډ هغه چې کوم کرداري هغې سره داسې ثابتوي. نو دا عزتمندو دا تبدیلي راغلې ده. مخکې به ایمبولنس تیز تلو، اوس وروره پیزې والا د هغې نه تیز ځي، د خوراک سامان د چولو والا کچالانو والا د هغې نه تیز رواني. دا دور دی عزتمندو، حالات بالکل بدل شو. مخکې غمخواري وه،
اوس چې کوم د عزتمندو سیرخواري ده او دغه رنګ عزتمندو خېټه مړول دا څیزونه دي. نو دې طریقو سره عزتمندو دا حالات بدل شوي دي. الله رب العزت دې وکړي چې موږ او تاسو ډېر بدل نه شو. او پخواني خلک چې څومره عزت والا خلک، غیرت والا خلک، دا عزت به د قیامت په ورځ الله تعالی قیمت درکوي. د دې حیا، الحیاء شعبة من الایمان، د دې حیا چې کومه تا کړې ده په دې دنیا کې که شاته تر څه ویلي دي، نو د دې به الله تعالی پوره په د قیامت په ورځ باندې د دې اجرت درکوي، د دې به د رسیله درکوي. او دغه رنګ عزتمندو نبي علیه السلام الله غیرتي دی او زم غیرتي ما، او د الله غیرتي سړی خوښ دی. نو د دې وجې نه عزتمندو دا حالات داسې دي د دنیا حالات. بلکې عزتمندو وخت داسې راغلی دی چې مخکې به خلکو بد څیزونو پورې خندل، اوس داسې ټرینډ جوړ شوی دی که چېرته ډېر خلک بد شي نو ښه څیز پورې اوس خلک خاندي. که ته هغه ښه څیز سره ودرېږې خلک تا پورې خاندي، ته ډېر کمعقل انسان یې. دې دور ته ګوره او ستا دې خبرو ته ګوره. دا حالت دی. اوس کې بالفرض موږ تاسو ټولو ته وایو چې نن تاسو پټکي په سر کوئ، تاسو یې نشئ په سر کولی. شرمېږي سړی ځکه اکثر خلک پټکي نه په سر کوي. نو تا ته به پکې ځان داسې عجیبه عجیبه شی وایي، موږ ډېر عجیبه شی پکې ښکارمه، موږ یو ته د دې نه بغیر هم عجیبه شی. خو دا هسې شیطان تا ته ویلي چې پټکي سره به ته بد ښکاري، ګیرې سره مړه څه وایي داسې عجیبه شان ښکارمه که نه. نو عجیبه ښیي که نه، عجیبه شیز پسې خلک ګرځي. پخوا به عجیبه شیز پسې خلک کتل چې عجیبه شان شی راته وښایه. دا عزتمندو دا ټرینډ جوړ شوی دی. اوس الحمدلله د ګیرو څه نه څه رواج بیا جوړ شو. اگر چې عزتمندو د هغه په شکل کې د فیشن په شکل کې دی، خو زه عزتمندو یو اسلامي فیشن خو دی که نه. فیشن پس طور دی انسان کوي، خو زه اسلام هغه عنوان او د اسلام هغه ټایټل به ورسره چې کوم دی زیاتېږي او خلکو کې به دا راځي. مونځ ته دې زړه کېږي نه مونځ کوه، بهی دا د الله حکم دی. که زما زړه کېږي او که نه کېږي زه به مونځ کوم. دا ښکلی صفت دی تا کې. که تا کې د مونځ مثلا مینه نشته دی، خو دا مینه خو در سره شته، الله سره دې مینه شته چې د الله حکم خو منې، دا هم ډېره لویه خبره ده. زړه کې دا احساس شته چې د الله منل پکار دي، دا هم ډېره لویه خبره ده په دې دور کې عزتمندو، چې ستا زړه کې دا احساس شته الله رانه خفه نه شي یار، زړه کېږي او که نه کېږي او مزه کوي او که نه کوي خو بس کوم یې. یا کله ناکله د پلار دپاره زما پلار خوشحالېږي چې مونځ کوم، دا هم ډېره لویه خبره ده. نو د مونځ فرض ثواب به درته بیا هم میلاویږي، او عزتمندو د پلار د خوشحالۍ به درته بېل ثواب میلاوي. زما پلار خوشحالېږي چې زه جمع سره مونځ کوم او زه کومه. نو عزتمندو د جینکیانو دپاره، د یارانو دوستانو دپاره خلک داسې قرباني ورکوي. ته د پلار دپاره د مونځ قرباني ورکړه که نه. سی روزې لازمه زما پلار خوشحالېږي. نو عزتمندو یو کس دته سی روزې له بلکل سی روزه نه لګوله، هلکه ولې معاشره ډېره خرابه ده. یو سړي ورته ویل هلکه موږ هم دې معاشره کې که نه، دا کوم معاشره کې چې تی بیا چا تپوس وکړو، هلکه وایي د ده د ښځې معاشره نوم دی، معاشره یې نه پرېږدي، د ښځې معاشره نوم دی، معاشره خرابه ده، وایي نه شو تلی تی. نو دا حالت دی عزتمندو. موږ چاته یو شیز مخامخ کړی بلی. د دې درته یو مثال بیانوم چې کله عزتمندو د ګناه کار ټرینډ جوړ شي نو بیا نیکي سړي ته مذاق ښکاري، هغه پورې خاندي. یو ځنګل کې یو عزتمندو لومړی وه، هغې یو ځل لکۍ سیسې کې ونښتله، هغه لکۍ کټ شوه. چې لکۍ کټ شوه نو هغې ته خو ځان ډېر بد ښکاره کېدو. نو یو بله لومړی ورته راغله، هغې پورې وخندل، ویل دا څه شی دي؟ هغه ځای په ارام کښېنه، دا نوی ټرینډ جوړ شوی دی، دا چې د لکۍ کټ یې خلک ښایسته ښکاري. هغې هم خپله لکۍ کټ کړه. چې هغې لکۍ کټ کړه نو هغې ته خو ډېر دک درد وشو، ډېر خرابه شو. بیا دې څه وکړه؟ هغه وایي تا ما پورې خندلي وو، دغه دپاره چې ما پورې څوک نه خاندي. هغې ویله زه چې ملګري شو دا نور به موږ دوه پورې خاندي. نور به یو تحریک یې شروع کړو عزتمندو د دې، چې تحریک یې شروع کړو نو ډېرې لومړی او زناور هغوی خپلو لکۍ په دې دغه کې کټ کړه ټرینډ دپاره چې هلکه دا ښه ښکاري. لکه اوس چې تاسو ګورئ مخکې به سوري پرتوګ پورې خلک خندل، سوري پرتوګ پورې به خندل ډېره، چې چاته به چا وویل چې پرتوغاښ به یې ښکته و که نه، او چاته به چا وویل چې پرتوغاښ دې ښکته دی، د شرم نه به هغه غریب اوبه اوبه شو چې زما پرتوغاښ ښکته دی مده کي. اوس عزتمندو سوري پرتوګونه ټرینډ جوړ شوی دی بهر ملکونو کې، چې څومره پکې ډېر سوري نو بس یاره سوډه د ګنډم جړه راځي نه. اوس چاله جړه نه ورځي، اوس له ښه مزېدار خوشحالېږي. دا پخوانۍ خبره وه چې سوډه د ګنډم جړه راځي نه، دا اوس کیسه دا ټپه بدله شوې ده. نو عزتمندو دا حالات دي، حالات داسې شو. نو هغه لومړی د اکثرو لومړی لکۍ کټ شوې. نو چې کله د اکثرو کټ شوې نو بیا به چې دا د کومې لومړۍ لکۍ پوره وه دې پورې بیا خندل، حالانکې هغه ښایسته وه
نو بس هغه چې کومه لکۍ والا لومړی وه به چې دوی ته را مخامخ شوه د شرم د لاسه بس یټه شوه ځکه دې ټولو به ورپورې خندل یار هر سړی د پورې خاندي او هر کس د پورې خاندي نو داسې دور راغلی عزتمندو چې بېدیني دومره عام شوې ده که یو سړی داسې ناشنا ځي کې د دین کار وکړي ټولو پورې خاندي دلته خیر دی ځان یې بزرګ جوړ کړی دی ځان یې مولا جوړ کړی دی دلته څه ضرورت دی د دې کار ته ځې دلته مونځ کې اوس قضا به دې کړی وی خو موږ به دې نه شرمولی په ایرپورټ باندې چې سړی مونځ ټول ته نیغ ګوري ته ته دې خیال دی بزرګ بچی دی اعتکاف ته ناست دی یو خبره کې څوک بل خبره کې څوک بل لکه ایرپورټ کې چې څوک مونځ کوي دا سړي ته ناشنا ښکاري دا خو د تبلیغ والا الحمدلله دا یو مزاج جوړ کړو چې ځای په ځای باندې اوس ودرېږي او مونځونه کوي فلانې کوي بس کې ته ودرېږه جاس کې ته ودرېږه ټول به ورته نیغ نیغ ګوري دې ملا زوی ته دې خیال دی داسې عجیبه وجه دا دی عزتمندو د ټولو لکۍ کټ دي نو چې اوس لکۍ والا ته ګوري نو هغه ورته عجیبه شی ښکاري وایي ده ته دې خیال دی دا حالات جوړ شوي دي داسې شوي یو موږ نو که موږ او تاسو کې داسې نه یو نو څه نه څه خیرت موږ او کې الحمدلله شته یو مونځګزاره سړی په موږ ښه لګي بلکې عزتمندو الټه دا خبره جوړه شوې ده یو عجیبه خبره کېږي عزتمندو دا خبره من وجهین صحیح ده یو اعتبار سره صحیح ده خو دې نه لوی فساد جوړېږي کله موږ ته یو سړی څوک یاد کړي لکه د ماشاءالله روجې هم پوره نیسي او د ده سیروزم لګوي مونځ هم کوي بچي مالي مانځي مړه په دې باندې نه ده په نیتونو باندې ده په روجو نه ده په مونځ نه ده په حج نه ده په اخلاق نه ده وایي اصل په نیت باندې ده نو څه مطلب دا پرې غوښتل پکار دي وایي نه نو څه مطلب دې څه دی مطلب ووایه مطلب دې څه دی وجه دا دی چې دا ټول کارونه نشي کولی نو دا ثابتوي چې دا بل خو دا ټول کارونه کوي خو د ده نیت خراب دی یعنې ده ته یو اجر هم نه میلاویږي دا یاد لرئ نیت که دې خراب وي نو تا ته فرض اجر بیا هم میلاویږي دا یاد لره یو انسان دلته څو دی موږ ټول راغلي موږ ریا دپاره مثلا لمونځ کوو چې دا ټول خلک موږ ته ښه ووایي نو که بالفرض ته وروسته ما ته ووایې یا مفتي صاحب له لاړ شي چې ما خو د جمعې مونځ د ریا دپاره کړی و چې دا پلانې راته ښه ووایي نو زه دا مونځ دوباره وکړم نو د دنیا یو مفتي هم درته نه وایي چې دا مونځ دوباره وکړه یعنې څه مطلب دی سره د ریام دا مونځ شوی دی داسې خبره نه ده نو دا د هغه خلکو دوکوي چې کوم عمل نشي کولی ها دا خبره شته یو انسان ډیر عمل کوي بل انسان هم ډیر عمل کوي او دې کې د یو سړي نیت اعلی دی نو د ده درجه اعلی ده او د دې بل نیت کم دی نو د ده درجه د هغه نه ښکته ده خو یو بې عمله سړی چې راپاسېږي چې یو عمل هم نه کوي یاره په ګیرو باندې نه ده په نیتونو باندې ده نو دا ګیره نشي پرېښوستی اصل کې دا خبره کوي هغه ته ویل پکار دی ماشاءالله یار دا زموږ نه ښه دی یو درجه ګیرې پرېغوستې ده یاره هغه پنځه وخته مونځ کوي موږ یو سړي ته ویو مړه په مونځونو باندې نه ده په نیتونو باندې ده نو دا خو عزتمندو ټولو صحابه کرامو مونځونه کړي هغوی دا هم ویلي انما الاعمال بالنیات نیتونو ته به دا وي خدا د دې نورو کارونو دپاره هم ده که نه په دنیا نور چې کارونه کوي تا راوسو دا خبره صرف په دې عبادت باندې فټ کړه ده او چې په نیتونو باندې نو مونځ چې کوې نو نیت پکې کوې که نه کوې نو نیت خو یې کړی دی که نه تا چې په نیتونو باندې ده نو نیت خو یې ورته کړی دی روژه چې موږ نیسو نیت کوو که نه کوو روژې هم نیولې ده نیت یې هم کړی دی حج د چې زه نیت کې که نه کې نو نیت خو یې کړی دی بس خبره ختمه که نه الله دپاره ویلو یا الله ستا دپاره دا عمره کوم نو بهرحال دا ټرینډ جوړ شوی دی عزتمندو بعض څیزونو پورې خندا او دا څیزونه کله نه کله عزتمندو ګورې دا یاد لرئ زموږ د وړوکي عمل د وجې نه بل انسان پوره اصلاح کېږي عمل به د دې د وجې نه پرېږدي د دې وجې نه کوه یو ملک یو داسې ځای کې چې بهی ما ته خلک مسلمان وایي که زه مونځ نه کوم زما اسلام ته خلک کوي زما زړه کېږي که نه کېږي زه به کوم زما اسلام دې سره اوچتېږي نور زه ډېر بېکاره سړی یم خو دا یو کار پکې د اسلام دپاره کوم د دې نوم دپاره کوم چې زما اسلام اوچت شي صحابه کرامو د اسلام دپاره سرونه ورکړي دي که تا یو ځای کې مونځ وکړلو یا داسې بل یو کار دی وکړو روژه دې ونیوله څومره بهتره خبره به علامه اقبال یو ځل د ده په واقعاتو کې لیکلي دي چې دا چې کله لندن ته لاړو نو د وکالت سبق ویلو نو هلته وکیلو نو د یو ښځې دپاره دې وکالت کو نو هغه انګریزه وه چې کله دله راله نو سکاپ یې اچولی و یعنې بورکۍ اچولی و داسې ووایه پردې کړې وه نو د علامه اقبال ته تپوس کوي چې ته خو څنګه دې سکاپ کړی هغوی زه الحمدلله مسلمانه شوم نو وایي علامه اقبال ورته ویل چې ته کوم خاوند سره یې نو ستاسو د ملک قانون هم ډېر سخت دی خاوند درته څه نه وایي هغه وایي الحمدلله زما خاوند مسلمان شو هغه ما ته اوس په دې پرده باندې څه نه وایي
وایي ما ته یې تپوس وکړو چې ته دومره الحمدلله یې ډېرونه خوشحاله لکه وجه څه جوړه شوه. هغوی ما سره یو بابا دی، ما سره مسلمان بابا دی، ما سره کار کوي. زه د هغه نه متاثره شوم، ما اسلام قبول کړو. نو د هغه اوس د څه نه متاثره شو عزتمندو؟ هغه کې سکون سکون مونږ او داسې یاد نه کړو چې هغه مونځ ډېر کوو یا به روجې نیولې فلانې ډینګرې. وایي د هغه زندګي ډېره د سکون والا زندګي وه، ډېره د صبر والا زندګي وه. وایي یو ځل چې کوم دی د هغه یو زوی و، یو یې انګور وه او یو یې نوسې و او یو دا پخپله و. خو هغه زوی بیمار و، نو هغه کاروبار نشو کولی. نو دی بابا به پخپله باندې دا کاروبار کو، ما سره په کور کې نوکر و، همدې پیسو باندې بیا خپل دا نوسې او دا خپل بچې او د انګور ساتله. یو ځل دته خبر رالی چې دا زوی دې مړ شو. نو چې زوی مړ شو، بابا خو هغه وخت کې لږ خفه شو، خو بیا کور ته لاړې. وایي زه چې موږ د دې هغه له لاړو، تعزیت له لاړو. ټول ملکونه یو بل سره څه نه څه دغه کوي، مړی ژوندی ساتي. وایي چې موږ لاړو، نو بابا ته موږ خبرې نه شوې کولی چې دا خو د بابا هم دغه یو زوی و او اوس ورته وړوکی ماشوم او ښځه ور په غاړه، دا به کوي څه؟ وایي موږ ته بابا موږ سره داسې الفاظ نشته چې موږ تا سره تعزیت وکړو، زموږ زړه په تا باندې ډېر زیات خوږېږي او ستا به څه کېږي؟ وایي هغه ما ته وایي چې بچیا هېڅ خبره نه ده او دا دنیا هم دغسې زندګي د څوک ځي او څوک راځي. وایي ما ته دا جمله ډېره خوند راکړله، الټی ما نه تسلي راکړله، ما هغې له تسلي ورکوله. وایي ما ورته چې ستا خو دا یو زوی نو او هغه ته به په تمه وي چې دا به صحیح کېږي او دا به بیا ماله زما نور بوډاوالي کې په کار راځي. ویلې بچیا ما کوم په پیسو باندې اغوستی و، ما کوم په پیسو باندې اغوستی و، ما خو دا په پیسو باندې نه و اغوستی، بس الله راله مفت راکړی و او بس مغه چا چې راکړی و مغه رانه واغوستو. ګوره دا څومره د تسلۍ خبره ده. موږ یو که نه انا لله و انا الیه راجعون، د دې مطلب هم دا دی یا الله موږ ستا یو او تا راکړي او موږ به تا طرف ته درځو. نو دا د اطمینان خبره ده. خو موږ خو دعا وایو خو پته راته نه چې د دې مطلب څه دی. د دې دعا مطلب هم دا دی یا الله موږ ستا وو او بس تا طرف ته به درځو، ښه خوشحاله یو او تا راوستي یو، تا ته در روان یو. وایي زه حیران وم دې بابا ته، دومره سکون خبرې کوي. هغوی بس چې چا راکړی و هغه واغستو او اوس هم را سره ډېر ښه وکړه چې دومره کلونه یې راته پرېغوستي وو. دا وګوره ښایسته ګلالې نوسې هم راله راکړو د ده نه او د دې بدلې هم راله راکړې ده، بله بدلې راله راکړه، دا به راته ګډ شي. وایي بس بار هره خبر کې بیا الله الله کوو چې بس الله راکړي او الله ته لاړ او د الله نه. وایي ما ورته چې ته خفه نه یې؟ وایي چې څه باندې به خفه شم، دا خو ټوله دنیا سره داسې کېږي او به دا د الله قانون دی. الله وایي چې زه به تاسو وژنم، زه د الله نه هېڅ خفه نه یم. زه د الله نه خفه نه یم. نو دې الفاظو سره وایي څه وخت پس یې هغه انګور مړه شوه. وایي بیا هم بابا کې هغه اطمینان و. څه وخت یې هغه ماشوم وایي بره په بالۍ باندې ګرځېدو، هغه هم لاندې راپرېوت، هغه هم مړ شو. خو د بابا په سکون کې او په اطمینان کې فرق نه راته. وایي موږ ورته اخره کې ویل چې دا سکون او اطمینان تا ته د کوم ځای نه میلاو شوی؟ ما ته وایي چې ما د ګمبت خضرا د دغه نبي علیه صلات وسلام او د ده د الله باندې ایمان راوړی دی او موږ ته دغه الله ویلي دي دا کوم څیزونه چې تاسو نه ځي نو دا ختمیږي نه، دا به د قیامت په ورځ تاسو له دوباره هم در کومه. نو چې یو څیز ما ته دوباره میلاویږي او دنیا کې ما سره دومره وخت تېر کو نو څه ډول پسې جاړم؟ او موږ ته یې ویلي چې تاسو ته به د دې نه ښه حالت کې میلاویږي، دا بچي، دا نوسي، دا رشته داران، دا به د قیامت په ورځ تاسو سره په جنت کې میلاویږي، تاسو سره په ښایسته حسن کې به میلاویږي. که څوک ګوټ شل هغه وي اخوا دېخوا وي هغه به هم صحیح کېږي او هلته به بیا پرې نه مرګ راځي نه به پرې بیماري راځي، په ښه حالت کې بیا الله را واپس کوي. نو د داسې الله نه زه ولې خفه شم چې په دنیا کې م را کړی او په آخرت کې رانه واغستو، خو د ریپیرینګ دپاره رانه واغستو. لکه موږ سره موبایل خو خراب شي موږ یې موبایلونو والا سره کېدو. نو خلکو داسې خو راته څوک نه وایي که نه لکه د موبایل والا له ورکو مړه په آرام کښېنه صحیح کوي راله روغۍ راله واپس یې راله راکوي. نو دغه الله داسې عزتمندو داسې طریقه ده. موږ هم چې رالو اوس موږ دلته ملکانو نه تپوس کوو، موږ ویل که د اختر خطبه درته ووایو که د جمعې خطبه درته ووایو، ځکه مختلف قسمه کسان را جمع شوي، د چا یو شان کنسپټ دی، څوک وایي اختر په کار دی، څوک وایي لکه دا 21 روژې پکې کوم ځینه راغلي دي. خبره باندې پوه شو که نه؟ نو دې وجې نه خو زه درته یو خبره کوم، موږ نه ډېر کم تپوس د دې کېږي چې کله روژې کمې شوي دي، بلکې داسې وایي په نیش باندې شماري. موږ نه چېرته یو ځل هم چا تپوس نه کېږي چې دې ځل دا روژه کمه شوه نو دې کمې سره به څنګه کوو. زمونږ اکثر یو کم دیر شي، چېرته یو ځل هم چا تپوس نه دی کړی چې دا روژې هر ځل ولې داسې کمیږي، چېرته یو ځل هم پوره نه شوې. خو دې ځل چې یو دېرش کېږي نو پته لګېږي چې عزتمندو اصل کې روژې ته موږ واګې کمزوري دي، وار پاره ورته خطا دی. نو هلکه 10 روژې ښیي که یو دېرش پکې ښیي که نه، وایي دا به فرض وي که نفل وي، بس ته پکې دې قیسونو سره څه کوې؟ روژه که فرض وي هغه هم د الله دپاره وي، که نفل وي هغه هم د الله دپاره وي، که واجب وي هغه هم د چا دپاره وي؟ یو کس دپاره موږ کوو، یو ذات دپاره کوو او هغه نفل هم قبلوي او هغه فرض هم قبلوي او هغه واجب هم قبلوي. کله ناکله هغه په فرضو د انسان نه نه خوشحاله او په نفل دی
بس خبره ختمه. زمونږ خو ورور هغه سره دی یو ناوې د چا وویلې ته ډېره ښایسته شوې او ډېره ښایسته یې. هغه ویلې نه دا به د واده په شپه پته لګېږي. که د جانان خوښه شوم او هغوی چې ښایسته یې نو ښایسته یم، خو که د جانان خوښه نه شوم نو دا ټول ښایست مې ضایع دی. نو اوس که زمونږ کوم عمل نفل دی که واجب دی، خو که الله ته خوښ شو بس هغه عمل دی. که خوښ نه شو عزتمندو دا نور هم دا باندې دغه دی. مسله څه دی عزتمندو دا یاد لرئ، د شریعت دا مذهب چې کوم دی دا ډېر د اتفاق او د اتحاد ته ډېره زیات ترجیح ورکوي. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، په جمع باندې یو ځای کېږئ، ډېر تفرق او ډېر اختلافات مه جوړوئ. کوم سړی چې ځان لکېږي وایي ګورې هغه به آخرت کې هم ځان لکوم، من شذ شذ فی النار. کوم سړی چې ځان لکېږي وایي بس آخرت کې به هم بیا ځان له رواني. اتفاق او اتحاد کوئ. نو دې ټولو عبادتونو کې داسې کول پکار دي. اوس عزتمندو روجې کمیږي زیاتیږي، دا الله رب العزت یو سیسټم جوړ کړی دی. دا خبره یاد لرئ، دواړه خبرې صحیح دي. که انسان بل ملک سره کوي روجه دا هم صحیح ده، خپل ملک سره کوي دا بهتره طریقه ده، اعلی طریقه ده. عزتمندو دا یو خبره یاد لرئ چې ټوله دنیا کې په یو ځل اختر کول د سره کیدی نشي. ځکه اوس دلته ورځ ده نو په بعضو ملکونو کې څه شی ده، نو د شپې څنګه اختر کې کنه د شپې به دې بډې والي بس ټیک ده به زه کومه نو ما ته به څوک څه ووایي. یو سړي ته چا وویلې چې هلکه په ډېران مونځ نه کېږي، په آرام کښېنه. وایي ما کولو بس کېدو که نه. نو داسې خو هر څه کېږي. دا یاد لرئ، ځان نه دغه سخت مه جوړوئ، ځکه چې تاسو ټولو ملکونو کې ګرځئ. تاسو ګورئ سعودي عرب کې ټول ملکونو والے یو ځای مونځ کوي، ریونډ مرکز کې ټول کسان کوي. ځان کې لږ توسع پیدا کوي، د بل رور دپاره زړه کې لږ ځای پیدا کا، بل مذهب والا لږ زړه کې ځای پیدا کا. که کې خپل هم خیر دی خو بل پسې رد بد مه وایه او په دې یو خبره باندې د اسلام نه مه خارج کوه. نو په ټوله دنیا کې په یو ځل باندې عزتمندو روجه کیدی نشي، چې نشي کېدی ځکه د شپې خو نه کېږي که نو خامخا فرقونه کوي. دویمه دا سپوږمۍ دا انور دا تاویږي را تاویږي روان دی، ته خو په ځای ولاړ خو چې تا نه لاړ شي داسې نه چې ختم شي هغه بل ځای ته لاړ شي، ته ختمیږي نه. نو بس هلته ورځ شي دلته شپه شي، یو ځای کې مازدیګر شي، بل ځای کې ماښام وي، بل ځای کې غرمه وي، بل ځای کې ساري، او انور یو دی او سپوږمۍ یو ده، داسې نه چې جدا جدا ده. نو بهرحال عزتمندو بهتره دا ده چې انسان خپل ملک سره چلیږي. نو چې خپل ملک سره چلیږي هېڅ اختلاف نه جوړېږي. سعودي عرب والا نه کله ملته ویډیو رانله چې هلکه زموږ ملک داسې زموږ ملک داسې زموږ ملک داسې، بس ملک والا اعلان وکړي او ټولو پسې روژه ونیسي. هلته یې پښتون هم نیسي، هلته یې مثلا چې د هر ملک روسیې مسلمان یې هغې هم نیسي، یو قسم پکې څه نه وایي. وجه دا چې هلته ډنډۍ چې څه وی نو برابرۍ دي. وایي ستا کار سره ځان نه قاضي جوړوې، ته مولای ته عالم یې ته قاضي، زه قاضي یم بس په ارام کښېنه که نه خپل کار روزګار سره د کار لره او بس سبا روژه ده یا بل روژه ده بس دا ونیسه. موږ دلته ټول کلاو کړي ازادي ده وروره. یو عام سړی ځان نه مفتي جوړولی شي، پوسټ ورکولی شي، یو سړی ځان نه قاضي جوړولی شي. به دې ته ناست دي عزتمندو، د دنیا کارونه یې ګډوډ دي او وروره وایي زه د دین کارونه جوړوم. د مولیانو ته به دا کارونه پرېږدئ. نو بهرحال عزتمندو روجې کله کمیدې هم شي کله زیاتېدی شي. چې کمه شو څه به کې قضا به کې، که زیاته شوې خدای نه شکر وباسه. پهله ځله مالک ورته چې د داسې نرتوب کار وکړو یو هم پکې لږه زیاته ونیوله. یو کس ما ته ویلې دا خو زیاته شوه، ما مخکې دې چېرته دېرش نیولي وایي نه ما زه دا هغې کې حساب کا. ما سړی هغه ویل دا دې ښه خبره وکړله. ما وروسته سوچ نه کې به دې یو روژې سره دې هغه دی دې ته دې اوس بډې راوالي دي او ټول خفه دي، دا میسجونه کوي رمضان چلا گیا رحمتوں کا مہینہ چلا گیا، او رمضان لاړې نه دی تللی، یو ورځ پکې نور هم شته زیاته شوه بېګا. نو بهرحال عزتمندو دا ولې عزتمندو یو دېرش روجې خو وي نه، اوس دا مسله پاتې شوه. نو شریعت عزتمندو اتفاق او اتحاد ته کار وایي. مثلا عزتمندو تا پاکستان سره روجه نیولې ده او ته لاړې سعودي عرب ته اختر کې، نو ستا روجه هلته چې کوم دی هغوی یو کم دېرش روجې ونیولې، نو ستا روجې به څومره شي؟ اتیش به شي، ځکه ته لاړې هلته دی. اوس هلته هغوی سره هلته خو د اختر په ورځ به روجه نیسي، نو ستا روجې خو کمې دي. اوس به څه کې تاسو په خپلو ویدونه خو تاسو مولیانې یو سړي اتیش روجې شوې که نه او هلته اختر ته هلته هغې سره وکړو، نو دې دپاره به اوس څه کول پکار و؟ هلته اختر وکړي که نه د اختر په ورځ هلته روجه ونیسي. شاباسي ګوره تاسو ټول دونه پوهېږئ، مو مفتیانو سره ناست یې، تاسو ټول مفتیان شوئ. دا مشهوره مسله ده که نه، لکه هلته به اختر کوي اگر چې یو روجې څه کېږي کمیږي، موږ ورته ویل لکه دا روجه به د اختر نه بعد ونیسي، خو د مسلمانو اتفاق سره به کار نه لري. ځکه حدیث کې م راځي الصوم یوم تصومون، بس روجه مغه ورځ چې خلک روجه نیسي په هغه ورځ روجه کوي چې خلکو روجه، او الفطر یوم تفطرون، په روجه به ماتې په هغه ورځ باندې چې خلکو روجه ماتوي. ځان له داسې بیل بیل کارونه پکې مه کوه.
مخکې به دلته زموږ بعض افغانان ملګري نو هغوی به ویل چې موږ سعودي عرب سره نیسو دوی ځله افغانان د سعودي عرب نه وي ورځ مخکې چې اوس به څه کړي اوس به څه کړي ښځه سعودي عرب والا قسم دې ختمه شوه نه کېږي که نه ګوره یو کار نه کېږي نو بس یو کار په زور باندې نه کېږي نو نسې په زور باندې یو ځای کې دا طریقه کېږي چې کوم ملک کې اوسېږي لکه ګوره سرسایه ده زموږ بعض بار ملکونو کې هغه ته موږ ستا سر هلته دی او سایه هم دی هلته ده سوری هم دی هلته دی که سوری د دیجې ته را رسېږي بیا د دیجې ورکه که نه بس هلته ورکه اوس ګوره پاکستانی دی سرسایه د هغه ځي درهمو کې ورکوي د ماشومانو هم هلته ورکوي د قرنګې چې ته اختر کې نو ملته هغه ملک ته ګوره زمونږ کسان دي موږ ورته اوس عزتمند افغانستان کې دي نن یې د اختر دویمه ورځ ده او دې ځل خو ماشاءالله درزیانو دپاره او د کپړو والا دپاره دوی پته دوی دعاګانې کړې وې که څنګه کړې ډبل اخترونه شپږ ورځې اختر شو ورته یو اختر یې دوه اخترونه تاسو ووال دا کاروبارین پکې څه نه وایي چې دا ښه کار شوی که بس ځکه د دوی خو مال روان شو که نه درې ورځې یو اختر کوم دی هغوی ته سودا وکړله او اوس چې کوم دی بل اختر شروع شو به چې کوم دی نور د سوداګانې وکړلې نو ستاسو خو مزې دي بهرحال عزتمندو څنګه چې روژه ستا کمه شي هېڅ خبره نه ده وروسته به یې نیسي د قرنګې چې یو ځي ته ته لاړې او هلته ستا عزتمندو اختر تا اختر کړی دی خو ته داسې ځي ته لاړې چې هلته روژه ده نو بیا به څه کې روژه خو نشي نیولی مثلا اونې خو په ټوله ورځ کې به ته خوراک نه کې دا ولې عزتمندو ځکه یو د قرآن آیات پاک آیات دی فمن شهد منکم الشهر فلیصم قرآن وایي چې کوم ځای کې ته حاضر شوې اول ته روژه ده بس روژه نیسه د الله حکم دی فرض نو داسې نه که ته وې هغه ملک پسې ځي که د دوی خبره رښتیا وي نو بیا نو ته پکې کنډم پاتې شوې که ته وې هغه ملک والا هغه ملک الله تا نه نیسي که نه هلته خپل قاضي دی چې کوم انسان د قاضي خبره ومنله د حاکم خبره ومنله او روژه کم هم وشوه د هغه ګناه نشته دی هغه قاضي حاکم هغه ګناهګار دی که روژه کمه شوه او که زیاته شوه هغه د هغه ګناه ده نو څنګه چې عزتمندو روژه کمیږي ته اختر کې د څرنګه چې اختر دې وي او روژه زیاتېږي نو روژه کوه نو اختر ته که چونکې غوړې ژړې وي نو ته یا مولا مې دا مسله خوښه شوه وایي راته که یو روژه کمیږي خو چې کوم ځای کې اختر وي بس اختر ورسره کوه بس پرلت وایي بینچو ته جي را مخکې که مولي دا مسله ما اورېدلې ده وایي خو چې کله موږ ورته وایو چې هلکه اختر یو ځای کې کړی خو چې کوم ځای ته روژې نو کم کړه مولی نه عجیبه فتنو دور دی نوي نوي مولیان راغلي نوي نوي مسلې پکې راویستې د روژې په ورځ د اختر په ورځ راباندې روژې نیسي دا د صحابو نه ثابت دی صحابي او صحابي راغلی عبدالله ابن عباس وایي مونږ خو هلته پلاني وخت کې لیدلی ونه وایي وروره د خپل کار دی اوس یې دلته راغلی زموږ په طریقه چلېږه مونږ ته پیغمبر ویلي چې دې ولیدله کوه که نه کوي دا بخاري شریف کې دي نو دا اختلاف عزتمندو کېږي نو دې پسې مه پریشانه کېږي دې وجې نه که د چا اوس دلته روژه نه وي یا به نن روژه نیسي خبره باندې پوه شو که نه یعنې مطلب دا یا به امساک کوي که روژه ماته کړې ده نو امساک به کوي امساک مطلب دی ماښامه پورې به خوراک نه کوي او دغه رنګې بهتره دا وه چې په دې ملک کې اوسېږي همدې طریقې سره چلېږه همدې علماو سره چلېږه چې پاکستان کې حکومت پسې عزتمندو روژه کې نو اختلاف پاتې کېږي نه کیسې ختمه نو چې یو څیز باندې اختلاف ختمېږي خو بس که که نه نو بېګا مردان ولدونه پریشان وو یو ویل شته دی بیا نشته دی بیا هسې ګډوډې اعتکاف والا پکې روان شو هلته پسې یو کوتک راغستی لکه واپس راځئ وایي او خدایه پاکه کله داسې ځي کله داسې ځي چې کینو که کیننو نو د دې وجې نه ځان ته اختلاف مه جوړوئ نو بس اکثر بس یو حکومت پسې چلیږئ الا بلا برګردنې حکومت او ملا بس یې کې د حکومت والا ټول ملایان پکې کېنولي دي د دیوبند یې پکې کېنولي اهل حدیث یې پکې کېنولي پنجپیریان یې پکې کېنولي دي ټول یې پکې کېنولي دي نو ته خپل ملا پسې هم نه ځې نو څه وکړو او ملیان نه جمع کېږي هغې کې ټول را جمع شوي دي نو اوس پسې ځه که نه خو ته هغه کونړ مولا دا باجوړ مولا دا پېښور مولا زمونږ مفتي صاحب نر مولا او مولیان هم په خلکو باندې وجقول ظالمانو بس یو ټکي باندې نر مولا غم خوری شي سبا اختر دی بله روژه ده او بل ورور تتکړو کې پروت دي نو لږه ګزاره کوي ظالمان تاسو موږ تباه کړو په یو جزاک الله باندې یو په دغه باندې مولیان هم ټول تباه کړو نو دې وجې نه دا خبر یو مسله دا مې ورته بیان کړه دې کې یو به سره تعصب مه کوئ اذانو کې